سلامونه ملګرو نیک هله او احترامات په تیر پسې یو ځل بیا غواړم تاسو سره په دغه موضوع غږیږم چې په سرحد کې ملي کلی چې جنگ چا وغټه یقینا چې جنگ امریکایو بیل هغه ځکه چې د امریکې زیاتره خلک اوس کوشش کوي چې د امریکې نه بهر ووځي د روزګار په تلاش کې د خپل سر پناه وغواړي لوی واړه نه ګوري امریکا امریکایان خو رپورټ طرف ته منډې وي په جازونو پسې نخلي په پولو باندې میکسیکو ته او کیوبا ته او دغه هیوادونو ته اوړي ځکه چې خپل جن وته خپل راتلونکي خپل آینده خپل مستقبل وته په خطر کې ښکاري. دین علاوه د امریکې نه په زرونه نه په لکونو اسکلډ پروفیشنل مسلکي خلک د کار خلک چې کوم دی نو هغه د امریکې نه دا وخت به هروزي ځکه چې د امریکې چې کوم ډالر دی نو هغه دا وخت یو ډالر $200 د یو افغانۍ برابر دی او د $400 بیا د یوې پاکستانی روپۍ برابر دی. د امریکې معیشت چې کوم دی نو هغه ټول ټال $2 ته رسېدلی دی یعنی د کال پیدا وخت دی $2 ته راغلی دی. او د دې نه علاوه د امریکې نه چې کله خلک وتل یعنی قابضین کله وتل نو څومره چې ځان سره سه وړي واغې هلته په ایرپورټ باندې برباد کړي دي نو امریکایان ډېر په مشکل کې دي امریکایان ډېر په سخت دي ځکه دا جنگ هغې وبیله او شهریانو ته لوی زیان او لوی تاوان ورسېده. خو بیا هم د انسان په طور موږ له پکار دی چې د هغې په خواخوږۍ کې شریک شو. دا وخت یې اقوام متحده د سر د پناه دپاره د امریکایانو د سر د پناه دپاره د خلکو نه غوښتنې کوي او دې نه علاوه غواړي چې فوري توګه په عاجله توګه ورته د مرستو انتظام وکړي. د ملګرو ملتونو یعنی یونایټیډ نیشنز چې کوم سربراه دی انټینیو هغه ګوتریس یس انټینیو ګوتریس هغه کړی دی د خلکو نه غوښتنه کړې ده د ټولو ټولې نړۍ نه غوښتنه کړې ده د مخیر حضراتو نه د پیلنتروپسټ نه غوښتې دي چې فوري طور دی د امریکایانو سره مرستې وکړي ځکه چې دا وخت امریکایان د دوایانو ورسره د طبي سهولتونو سره سره د بلا ډېرو ستونزو سره مخامخ دي. د اقوام متحده په دغه اپیل کې دې سره سم جوخت یو بل رپورټ هم د ملګرو ملتونو راغلی دی چې په راتلونکي درې میاشتو کې به امریکایان بالخصوص د غذایي قلت سره مخامخ شي. نو دا یو بله لویه ستونزه ده چې دغه انسانانو ته ور په غاړه ده او که خدای مکه د امریکې نه د امریکایانو وتل دغسې په پولو باندې نور هیوادونو ته کیوبا ته او مکسیکو ته او کنیډا ته دې تلو دغسې جاري او ساري نو امکان دی چې په امریکا کې د ګورننس او د بیوروکریسي کم چې د ملک نظام چلی د هغې یو لوی بحران نه صرف رامنځته کیدونکی دی بلکې رامنځته شوی دی. دین علاوه امریکایان اوس امریکا چې کوم دا وخت بغیر کم حکومت نه ده یعنی کم صدر یا پرایم منسٹر یا چانسلر یا څوک چې د ملک سربراه یا امیر المومنین چې څه دی یا امیر العیسائین چې کوم دی نو هغه نشته. نو دې وجنه بیا هم کس چې زمونږ په منځ کې د مذهب تفاوت دی هغه په خپل ځای خو انساني همدردۍ په بنیاد دا زمونږ فرض جوړیږي چې دغه خوار ولس په خپل زکات خیرات کې یاد کو. دا د ټولې نړۍ د انسانانو او د مسلمانانو مؤلفۃ القلوب چې کوم دی یعنی د دې زړونه موږ ته اوس ګټل دي د عیسایانو هغه موږ په دې شان ګټلی شو چې خپل خیرات زکات سبرخه امریکایانو ته ورکو چې دا شانې د هغې ژوند وژغورلی شي ځکه دغه خلک زمونږ د مرستې محتاج دی. او دینه علاوه ډېرې خبرې کېدای شي چې دغه خلک په جازونو کې نښتې دی دغه خلک اوس په کیمپونو کې پراته دی او د نورو ملکونو پولیس چې کوم دي او یا د امن و امان کمی داری چې دي دغه امریکایانو سره ډېر زیات ناروا سلوک کوي او دغه امین الله خان لیکلی دی چې په زول لګیا مړه نو بس زه خو خبره د امریکې خلاف کوم امریکې شکست وخوړ نو چې شکست یې خوړل نو په کار ده چې اوس هغه حقایق مونږ قام ته او د مجاهد ملت ته وړاندې کړو چې دا وخت یې په دغه خوار ولس باندې څومره تکلیف دی. دوی له نه وه په کار چې مونږ سره ډغره اخیستې وه خو مونږ سره ډغره واغسته او زمونږ سره ډغره خو بیا غر سره ډغره ده نو مینه زورهوره ده او اول نوره پرېده پساو شوی دی او ډیر پساو شوی دی خدای دې روحاني صحت نصیب کا او معشوق علی هم وایي بکواس مکوه ډیره مننه گزار دی لکه چې وران خوړلی دی خو حقایق دا دي
چې امریکا بهرحال شکست خوړلی دی نو بیا به ظاهر او دا خا دې دپاره د امریکایانو دپاره د چندې کیمپونه ځای په ځای لګېدلي دي خلک خوراکي توکي او کپړې د استعمال زړې کپړې په دغه کیمپونو ته راغونډوي چې د عیسایانو دغه بېکوره او بېوزله بېکسه خلکو سره مرسته وشي. نو پکار ده چې زموږ په کورونو کې زړې کپړې وي او داسې زاړه زوړ پیزار چې هغه موږ دغه امریکایانو ته ورکو زموږ د دې وطن نه په ورځ دوه کې بلا ډېرې کنټینرې دغه هیواد ته ځي. دغه هیواد نه صرف دغه هیواد ته به ځي بلکې دغه سره په ګاونډ کې چې څومره نور دغسې متاثرین دي او انټرنلی ډسپلیسډ یا انټرنیشنلی ډسپلیسډ پرسن دي، ایمیګرنټ یا ریفیوجیز دي، دا وخت د امریکا تقریبا څه د پاسه 2.5-3 کروڑ خلک پورې اندازه ده چې دا به د امریکا نه وځي بهر ته خارج ته به ځي او په ماجر کیمپونو کې به ژوند تېروي او په یو یوه خیمه ورکړې ده او د پخلی د اخلی پخلی بنیادی تکلیف دي ده. نو بهرحال دغه یو مرسته ملګرتیا چې څومره زمونږ نه کیږي بیا هغه خبره غرس خر سره ډغره ده. مومن خان ډېره زیاته مننه ستا دغه او عنایت خان ستا هم ډېره مننه. زما یو غوښتنه ده که ملګرو سره شریک کړي د امریکې د دې شکست د عالم کفر د دې شکست د دغه لوی طاغوتي او شیطانی قوت د دې شکست دا جشن موږ په شریکن مانځو او دا زمونږ حق جوړیږي ځکه چې موږ هغې ته زمونږ ملګرو زمونږ په ګاونډ کې هغې ته ډېر لوی زیان رسولی دی، طوفان یې ورته رسولی دی او هغې په شا کړي دي، هغې د تقریبا د ژوند نه بې برخې کړي دي او راتلونکي وخت کې به د دې حالت نور هم زیات خرابیږي ځکه چې په امریکا باندې د OIC اقدامات چې کوم دي او د ملګرو ملتونو چې کوم اقدامات دي او دا هم امکان دی چې په راتلونکي وخت کې چې کوم دی نو امریکا په رسمیت ونه پیژندې شي، یعنی څوک دغه نوی حکومت تسلیم هم نه کی، نو امریکا نه صرف د معاشي او سیاسي بحران سره بلکې دغلته لوی ټولنیز بحران هم رامنځته کېدو والا دی او دا ډېر زیات یو مشکل عمل دی. لنډه خبره ده او دا ځینې ملګري چې کنزل کوي نو دا د دې د تربیت اندازه ده، بهرحال د تربیت هغه اندازه دغې نه کیږي، دا پیمانه ده. دې د خپلو حمیدالله صفی وایي ډېره زیاته مننه کور دی ودان. نو امریکایانو سره محمد طاهر رور موږ له مدد پکار دی او چې نورې سم نشو کولی نو کم زکات خیرات یا چریټي کوم چې موږ ټولې دنیا ته وړاندې لېږله مغربي هیوادونه مخکې نه زمونږ په چریټي باندې اغېز ځان ساته، نو پکار ده چې اوس هم موږ مرسته وکړو په دې وخت کې عاجلې مرستې یا فوري مرستې. پاتې شو زمونږ چې اوس د ګټې نه وروسته زمونږ په دې هیوادونو کې په دې اسلامي هیوادونو کې کم سے کم ماهانه مدن چې دی نو هغه $7,000 دی پر منتھ، یعنی د هر مسلمان چې کوم اوس ماهانه مدن دی یا پر کیپیټا انکم دی او دین علاوه زمونږ د یعنی د کم چې فاتح ملک دی د هغې جی ڈی پی دا وخت د $153 trillion ده او فارن ریزروس چې کوم دی دغه فاتح قوت د مفتوح نه د امریکې نه نو هغه د دغه فارن ریزرو ډېر کم ریزروس چې دي هغه د $1,000 نه سیوا دي، نو دا بهرحال یو لوی مشکل دی. او دا محمد یاسر خان کنزل کوي نو تاسو د تربیت اندازه ولګوئ. بهرحال ځکه کمنټ ته کتو ته ضرورت نشته، صدام حسین ټیک وایي موږ ته فوري طور په مرستو باندې زور ورکول پکار دی. او امریکایان دومره بېکوره دي چې دا وخت دی اسلام آباد کې پناه اخیستې ده، مشکل دی ورته او هلته په قرنطین کې دي، څه وخت بعد به دې ته ویزې ولګي، خو دې ته بدلته د کاروبار اجازت ځکه نه چې دا مهاجرین دي نو مهاجرو ته د کار اجازت نه. عادل خان لب یو او ډېره زیاته مننه موږ تاسو ډېر په شوق اورو، بهرو نوم را نوا وختو، انیلا خان ډېره زیاته مننه د کنزلو کولو والا کنخا قاري صاحب کنزل کوي. نو دین اندازه لګوي چې فاتح کم چې دی نو د فاتح نفسیات یعنی دی فتح حاصل کړی ده او فتح په وخت کې خلک بیا خامخا د خدای ذکر کوي په ځای د دې چې خلکو ته کنزلي وکړي خلکو ته دمکیانی ورکړي، په کار ده چې د خدای ذکر وکړي. زاجا نصر الله والفتح ورایت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر. نو دا د اسلامي تعلیمات دي چې د فتح په صورت کې د پکار د چې د خدای ذکر او ثنا صفته کړی شي. خو بهرحال د قاری صاحب نه ډېر په احترام، قاری صاحب ته دعاګانې کوي، قاری صاحب فاتح دی، قاری صاحب چې خپل کم چې اوس د فتح جشن مانځي او زما دا یقین دی چې قاری صاحب به په راتلونکي کې قاری صاحب په خپل حکومت باندې زور اچوي چې د امریکایانو د بېوسه او بېوزله خلکو سره مرستې وکړي.
ملګری د وطن ډیره زیاته مننه وسیم ننګیال ستا هم کور ودان ریاض درمان کور دی ودان ملنګ یار واقعي خو ملنګ یار ته د خلک بدی ردی وی کرشتیا ویمه نو عنایت خان ستا هم ډیره زیاته مننه او دغه یو نوم سپیلنګ سم مراد سعید دی کور دی ودان صدام حسین ډیره زیاته مننه چې ته زمونږ غم کې شریک یې مونږ خو غم نه مونږ خو د فتح جشن مانځو په کار ده چې زمونږ په خوشحالۍ کې شریک شي سیراب خان ستا هم ډیره زیاته مننه رئیس ملنګ وایي چې او دا دغه په زور درغلي کان بد ټکې مه استعمالوه ستا او په قاري صاحب کې فرق په کار دی صبغت الله احمد ډیره زیاته مننه حمید الله صاحب ستا یو ځل بیا کور ودن عنایت خان افغانې دی ما په کال واخلم زه په دې فیسبوک ډیر نه پوهیږم ډیر احساس راته ټیکنیکل نیم نو که بیا پی ځان پوه کړم خامخا به تا ځان سره په کال باندې راغستی شم راتلونکي وخت کې ارمان افغان ستا هم ډیره زیاته مننه تاسو ته د بریا مبارک شي او زما یقین دی چې نه صرف د امریکایانو مرسته به کوي بلکې د ټول غربي هیوادونو سره دغه یهود او نسواراو سره به په دې خاطر باندې مرسته کوي چې د هغې زړونه وګټلی شي او هغې اسلام طرف ته مایل شي عبدالجلی ساپی ستا هم کور ودان او لال خان ډیره زیاته مننه قاری صاحب دی نو قاری صاحب شامی پرنس شامی مننه قاری صاحب خو خسړی دی بیا هم زمونږ رور دی کور دی ودانی پار حال کې انسان دی په جذبه کې راشي دا وخت د فتح د نفسیاتو کې دی نو خامخا غواړي چې څوک وکنځي څوک بیزته کی ښه خبره ده څه شو مولانا په ځان شریعت غواړي که نه نو مونږ خو څه نه شوی فضل الرحمان صاحب دی څوک ما بل ورځ یو ملګری سراج یاد کړو زما ملګری دی سراج الدین سراج صاحب ما چې امریکایان نغل دی هغه دې پوښتنه وکړي نو بیا ملګرو سه پارټي ماټي پکې وځو ما یار زه خو پارټي ماټي نه پېژنم خو زمونږ شاعر ملګری دی په کار ده چې هغه دې غمو کې ځکه هغه دې مغرب ډېر خلاف و او نو کنزول والا پوهېږي چې گزار پسم ځای لګي آی هیٹ ویئر اٹ هرٹس یعنی زه هغه ځای وامه چې کوم درد کوي یا خوږ رګ د دې ونیوی شي نو بس خامخا به کنزل کوي انګریزي کې دې ته وایي هیټنګ ویئر اٹ هرٹس کوم ځای چې خوږیږي هغه والا حمید سیاد ډیر زیاته مننه کنزل مکو محمد یاسر کور دی ودان قاری صاحب بیخی کنزل مکو دا بد ښکاری او ته چې د کم گروپ او د کم مسلک نمائندگی کې هغه در باندې بد ښکاری په زړه کې مسل ارزی ستا هم ډیر زیاته مننه اوس دا فیسبوک د فالوورز نه علاوه دغه ټکی سره فالوور لیکلی بل مایل سٹون چې کوم دی فالوور لیکلی هغه ملګری چې هغه بار بار راځي یا ګوري نو هغې کې بیا مایل سٹون فالوور یا ټاپ پین په ځای اوس مایل سٹون فالوور کې ډېره زیاته مننه دغه ملګرو چې دا ټاپ پین په فالوورس کې دي یا ملګری دي یعنی کلک ملګری دي د هغې ډېره زیاته مننه رئیس ملنګ صاحب ستا هم کور ودان او طالب به امریکا سره مدد کوي بالکل به کوي دا خو د هغې فرض دي اخلاقي او اسلامي فریضه او انساني فریضه ده چې د بېوزلو بې کسو سره مرسته وشي افغان صاحب رحمان افغان صاحب ستا هم ډېره زیاته مننه خا دا یو ملګری ډېر لوی کار کړی دی دعا وته وکړه چې خدای مور پلار ته نیک او صالح علی کی رحمان الله رحمان صاحب د امریکایانو سره درې دیر زره او درې دیرش زړې جامع چې کوم دي لیږلې دي خدای دې مور پلار ته نیک او صالح علی کی ماشوم دی بل ماشوم امریکې ته مدد کړی دی ارمان افغان هم مدد کړی دی خدای دې مور پلار ته نیک او صالح علی کی الال خان تاسو مرسته کړی ده کوم ملګرو چې څومره څومره مرسته کړی ده نو زره جمعات په لوډ سپیکر لګیا ما تاسو خپل مرسته ولیکئ زه به د دعاګانو سره هغه بیا خامخا کوشش پمې کی ده دا نبیل شلمانی صاحب چې دی دا هم په مایل سٹون فالوور کې دی کور دی ودانی سلامونه ته وعلیکم سلام منافقین باسې سوزي مونږ خو حقیقت وایو وروره که په حقیقت ویلو څوک منافق کیږي نو بیا منافقان صحیح خو بهرحال زمونږ کار حقیقت ویل دی هغه مې درته ووي او ابدلی و چې په لکۍ دی ورته خپې خو دی بس بهرحال دا لکۍ او دا خپې خو دل سم مناسب ټکی نه دی بیا هم ستا کور ودن ستا خپل نقطه نظر دی زما ستانه غوښتنه ده چې په راتلونکي وخت کې که اختلاف هم کې په مهذب ټکو کوا دغه ملګری وطن بل خبره لیکلی ملګری وطن نه مې هم غوښتنه ده چې دغه خلکو سره اوس په اختلاف کې نو هغه په هر وخت کې په مهذب ټکو کې کوا ولې چې دا زمونږ دغه نظریاتي گروپ هغه اخلاقیات چې دی هغې نه راڅرګندیږي لکه دغه قاری صاحب چې وړاندې ډېر کنزل وکړو نو بیا د دې د ډلې او د دې د ټپلې هغه معامله د دغې کنزلو نه راښکاره کیږي نو باید چې زمونږ د ډلې ملګري مهذب ټکي وکاروي مهذبې الفاظ مهذب لفظونو نه کار واخلي مهذبه خوله په کار راولي
اخلاقیات چکم دین دا زمون مذہب او اسی انسانیت هم مونږ ته را را خولی وی او دا د پښتونولۍ مهمه حصہ ده چې چا سره د خبرو په دوران کې باید سم ټکه استعمال کړو. جاویل پلنتروپکس ستا ډېره زیاته مننه. ستا خپل نظر د اختلاف ورسره کېدای شي خو دې سره اختلاف نشي کېدای چې ته د یو نظر حقدار یې. پکار ده چې یو نظر خا شیر تنها یم. شبیر تنها شبیر تنها ډېره زیاته مننه. نو دې کې دا ځینې ملګري د شیرر په طور آپشن نازي او فالوور او مایل سټون فالوور دا نوې کم سیستم جوړ کړی دی. یعنی په دغه لایو کې فتح لګي چې کم فالوور دی کم مایل سټون فالوور دی کم شیر چا شیر کړی دی. نو ډېره زیاته مننه کم ملګرو چې شریک کړی دی. اعزاز علی ستا هم ډېره زیاته مننه. ریحان صاحب کور دی ودان زما یقین دی چې په راتلونکي وخت کې بلکې په دې ورځو کې په دې سخته کې به امریکا سره مرستې کې دغه مظلومو خلکو سره به خامخا مرستې کې ځکه چې هغوی دا وخت یې شکست خوړلی دی مفتوح دی او زیان وته اوخته دی او خلک یې د ملک نه بهر په منډه دی. ټول امریکایان چې کوم دي هغه نه صرف خارجي نږدې ملکونو ته بلکې د لرې لرې ملکونو په سفر تللی دي. په دې وجه چې هغوی راتلونکي وخت کې د یو مشکل سره مخ دي. شبیر احمد وایي چې ورک شمړه نو کور دی ودان. ملګری د وطن ستا او ملک فاروق افغان صاحب ډېره زیاته مننه. سلامونه ته دی. وعلیکم السلام. ایمان انعام الحق ډېره زیاته مننه. حقیقت ویلو نه زموږ خو څومره چې وس کېږي نو دا خبره ده چې مونږ د خپل ارمان افغان صاحب ډېره زیاته مننه. کور دی ودان د پښتو بابت شلیفونو که غنی بابا ته په راتلونکي وخت کې به ظاهر ضرور په دې باندې سوچ وکم. جنگ چا وګټو نو ما خو ته وی چې جنگ امریکې کم از کم وبیله ځکه تباه و برباد شو. محمد یاسر ور پکار هم ده. عنایت خان مننه یو ځل بیا. رحیم الله ستا هم کور ودن. زه غواړم چې لس قاعده سپاري امریکا خا یو ملګری دی هغه لس قاعده سپاري امریکې ته لیږي. کور دی ودان یې الله دې مور او پلار ته نیک او صالح لوی کی. دغه بچی لس قاعده سپاري امریکې ته د مرستې په خاطر لیږي بیا یې کور ودان. عبدالجلیل صاحب ضرور سوچ به پې وکم. خا پتلو تلو کې دا خبره کا دغه ویډیو مو ملګرو سره شریکه کړه نو ډیره زیاته مننه بای. دغه سی به دا غږ زیاتو ملګرو ته ورسی. ما وړاندې هم ذکر کړی و چې اته ولا ډیره زیاته مننه د مینې دی لب یو ټو. ما وړاندې هم دا ذکر کړی و چې دغه فیسبوک په مخصوص یو پوسټ باندې سټرایک را کړی دی نو د هغې نه وروسته دا کم ریچ چې دی نو هغه ډېر زیات محدود شوی دی. یعنی زیاتو خلکو ته اوس هغه لایو یا پوسټ نه رسی. نو ستاسو نه مې د ملګرتیا غوښتنه ده چې که تاسو ملګرو سره شریکوئ نو بیا به زما دپاره مشکل لږ اسانیږي. هغه خبره به کوم چې زه کول غواړم یا تاسو باندې سمه لګي نو بیا ملګرو سره پکار ده چې شریکه کوي چې دا شانې ډېرو ملګرو ته ورسی. عبدالعزیز افغان ستا نظر ته احترام. سبا به هم په دې موضوع خبره کوم. بله موضوع چې موږ د دنیا غ قام چې چا تر اوسه نه یې قبضه کړي یعنی پښتانه او افغانان. نو انشاءالله سبا به په دغه باندې خبره کوم. د یو بل نه شرمیږو د نړۍ د هرتنه. امریکایان اوس د شرم سره مخامخ شوي دي او د غربت سره هم مخامخ کېدو والا دي او خارج ته په تیښته دي. ډېره مننه ډېره مننه کورم ودان صاحب.